السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم ستاسو کوربه حسین علي د عوامي پیغام نیوز سره تاسو مخامخ په سکرین په شیشه یو ځلې بیا حاضر یم او ستاسو تعارف به زه د یو داسې شخصیاتو سره ستاسو تعارف وکړم چې هغه په هر دور کې په هر حالات کې که هغه طوفانونه دي، زلزلې دي او که هغه ایمرجنسي او که په ملک کې اپریشنونه دي، په هغې کې هغه خپل کردار ادا کړی دی او ډېر کردار ادا کړی دی. د ژوند د ټولو نه غټه حصه یې په دغه عوامي خدمت کې وقف کړې ده. زما نوم حاجي محمد خان دی. د سیول ډیفنس ارګنایزیشن سوات کې بیکې پاکستان سره تعلق ساتم. د 1985 نه په دې جذبې سره په مینه محبت سره خدای مخلوق خدمتګار یم. لومړی بم بلاست په 10/5/2009 کې حالات خراب شو سوات کې، نو مرکز سره بم وډزېدو. زه تبلیغي مرکز کې ناست فورا لاړم. تاج ملک شهید لنډاکي والا د هغه غوښې ما راغونډې کړې او نور هېڅ پې افسران ناست سره وو. په هغه کې زما سره موبایل نه و، نو مردان او سپایي کسان راغلي وو ایمرجنسي کې، د هغو نه ما موبایل راوست، ما خپل کارګري کوله. په 10/10/2010 کې سیلاب راغلی و، ما ټول ملګري راغونډ کړي دي. په سیلاب په سیند په سر ولاړ یم او اطلاعګانې مې کړي، خپل قرباني پیش کړې ده. که داسې اکسیډنټ شوی دی یا په 8 اکتوبر زلزله شوې ده په 2015 کې، ما کور کې دیوال ارتاو شوی و، ما دیوال پرېښودی دی، ما کیجوالټي ځان نه څوله رشکور ته ما زما نه څو پیسې دي، نو ما نه لاړم او ما د مریضانو لپاره د 1100 روپیو دوايانې واخېستې. په هغه وخت کې کم ایم ایس چې و هغه ما له 1100 روپۍ بیا راکړې. دا تعالی ګور ته خدای خوشحاله کړي. هماري وروڼو زما عزتمندو، د سیول ډیفنس ارګنایزیشن دا په سوات کې هېچا هم نه پېژندو. په غیر زمانه مشر بل محمد قمر بابا چې هغه جنرال پوسواډن دی، هغه پېژندلی دی. 60 سال ما قرباني تېره کړه او ما ته هېڅ معاوضه میلاو نه شوه. اوس زه په عمر یم، په دې عمر کې او زه ډسیبل هم یم، ما ته هېڅ دغه نه میلاو شي. په 10/5/2009 کې چې کله مونږ د دې نه روان شو، حالات خراب شو او طالبانو دور راغی، نو په لارې باندې ما د هر چا قرباني کوله. زما خوریو مظفر حسین نامه ده، زه به راوچلم ول هغه خلکو پیسې ما ته پیسې ورکوه، زه به درکوم. بیا په پوځ سره بیا ما قرباني وکړه. میجر فیاض ریټایر میجر د آرمي ایر ډیفنس چې ما له اعزازي کارت هم راکړی دی، اوس زما سره کور پروت دی. هم تاسو خدای شم سلام نه رابېلېده. الحمدلله دې څه وخت راغلی چې ما اوس ما ځان قربان کړی دی، اما دا قسمه پر استعفا هم ورکړې وه. زما پوسټواډن د فراري کوم ما پوسټواډن کړی، ما بردي کړی دی پوځي ډیواټري والا. اته ما ته وایي چې مه کوه، استعفا مه ورکوه. اوس به تنخواګانې را روان دي، ما تنخواګانې پرېږدوه. خو ما قسم خوړلی سیول ډیفنس افسر ته محمد الیاس تحصیل انچارج د سعیدو ورته زما به خدای قسم چې ما یو ورځ زه به د سیول ډیفنس کار کوم. د چا چا نه ایوارډونه میلاو شوي دي؟ ما ته د آی جي پي ماله 10 روپۍ انعام راکړی. آی جي پي ناصر دراني صاحب، سابق آی جي پي کے پی کے پېښور، صلاح الدین ایوبي صاحب ناصر آی جي پي کے پی کے پېښور 10,000 ورډ راکړم. او دوی قاسم علي خان هغه پی ایس پي چې اوس بدل شو، د دورمنګش ته هم 10 روپۍ ایوارډ راکړی دی. سیول ډیفنس والا هم ډېر راکړي دي. د ایوارډونو مو خیال نه دی ساتلی، مونږ ته الله رضا خیال ساتلی دی. 37 سال شروع شو، 50 نه بړتۍ یم. 37 سال او لکه د اوس هم د سیول ډیفنس لکه هېڅ تنخوا هېڅ بغیر تنخوا خدمت کوي د ملک او د دې. که په ټریفک جام راشي هم د سیول ډیفنس راوځي، که نور څه حالات راشي هم سیول ډیفنس راوځي، که اوبو سیلاب څوک ویسي نو هم سیول ډیفنس راوځي. د هر دپاره تیار یم زه، د هر شي لپاره تاسو تیار زه تیار یم. ټول ملګري تیار دي. د وزیر اعلی نه څه مطالبه ده چې ستاسو د محمود خان ستاسو عمر خو تېر شو، زما نوجوانانو دپاره څه وکړي نور چې دا وکړي دې له کم از کم مردانې پیسې عمر کړي او هر پولیس مونږ ته سپک ګوري. مونږ ته تاسو رضاکار یې، ستاسو تنخواګانې نشته. کور کې مونږ ته زموږ بیبیانې زموږ وروڼه مونږ ته سپک ګوري، ستاسو تنخواګانې څه دغه نشته. که مونږ ته تنخوا مقرر زموږ کومه څه نه څه تنخوا مقرر شي، وردي پیسې اویلیبل شي، جیکټ اویلیبل شي، د ګرمۍ د یخنۍ سامان اویلیبل شي، د اوبو له سیلاب سامان زموږ افسرانو ته حواله شي او به مو تقسیم کړی چې زموږ نه سیلونه والي دا تاسو ته حواله شو. که تاسو بیا ریټایرمنټ شوئ، تاسو مړه شوئ، دا مو ته حواله کوئ. سین به زموږ واقعیت هر یو جوان حوصله افزایي بالو کېږي چې کله زموږ سره حکومت ولاړ وزیر اعظم، وزیر اعلی، ګورنر شو، زموږ حوصله افزایي به نور هم څه کېږي انشاءالله. پیسې زموږ مقصد نه دی،
زموږ مقصد حوصله افزایي ده چې ملګري د جیبه خوري، څوک ریړه چلوي، څوک ګاډۍ چلوي، څوک ګتې خرڅوي، څوک ګاډي کوي، زموږ د قربانۍ کوي په 2-3 روپۍ ورډیالي. د سیول ډیفنس کې زیات تعداد د غریبانان زیات دي. لاره پکې 10% نه 90% غریبانان دي. وزیرانو دا مطالبه کوو چې هغه کم از کم مونږ ته پوره څنګه چې د نور له تنخواګانې ورکوي، مولم تنخوا سم سپیشل پور په شان لکه مالکن ډویژن کې که پولیس چې هغه په تنخوا مقرر موږ خوشحاله شو. د عوامي پیغام ټیم شکریه ادا کوم چې هغه زما د غریبۍ جوپړۍ ته رالو، زما سره په تش خوله باندې ناست دي او جمعې شپه ده. الله پاک دې ګلو ګلزار کړي. زما انټرویو واسطه دا انټرویو خدای پاک کامیابه کړي. الله دې بچي ګلو ګلزار کړي. والسلام.